بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق نننی آیتونو کې الله رب العزت ادب خی امانت کې خیانت مه او کم خلق چې خیانت کوي خیانتګر دي نو دا داسې خلکو تاسو مرسته او مرګرتیا مکوئ د هغوی دپاره جنگ او باسونه مکوئ بلکې د دې په مقابله کې چې کم حق ته د حق مرګرتیا کوي ځکه چې الله خپل کتاب د حق د اظهار د پاره را لېږلی دی انا انزلنا بشکا نازل کړی دی مونږه الیک الکتاب تا ته پیغمبر دا کتاب بالحق د پاره د حق یعنی په حق سره یعنی د پاره د اظهار د حق یعنی دا هغه کتاب دی چې دا سراسر حق دی دې کې باطل نشته دې کې غلط نشته بدی کې شک نشته دی او د دې د نزول مقصد ذکر کړي لتحکما د پاره د دې چې فیصله وکړي ته بین الناس پمن د خلقو کې بما پاغس سرا اراک الله چې علم در کړه د تا تعالی خودلی دی تا تعالی دلته اراکا درویت نه مراد چې د هغه علم دی تا تعالی خودلی یعنی تا ته داغه په الله در کړلا ولا تکون او مکیگت للخائنین د پار د خیانتګرو خصیما جګړالو جګړه کون کې یعنی کم خلق چې په امانتو کې خیانت کوي اعت شکنی کوي کاغه په دین کې او په دنیا کې نو دادا سے خلقو د پاره تبیا باس او مباحثه مکو جګړې مکو اگر چې دیکھي او واقعام پشان نزول کې مفسرین ذکر کوي د طامه یا د بشیر پدوو نمونو سره راضی چې د مسله راغلی و د يهودي سره او د نسبت توجنه کېدې شي چې د الله پیغمبر دغه انصاری او دغه مؤمن په حق کې فیصله کړي وي ځکه چې د الله پیغمبر په غیبونه پوهیدو لیکن د الله آیاتونه الله نازل کړل چې د خیانتګرو په باره کې ته جنگ مکوا او مسله الله په پیغمبر واضح کړه او موږ ته دا تعلیم راکو چې بتاسو کې عصبیت نه ده پکار دا نه چې زما د جماعت ته زما د ډلې د کوز دی غلطه کوي هغه حق ته لکه نن سبا په دې دور کې تعصب دومره زیات شوی دی چې د بل حق ته حق نه وي د خپل هغه باطل ته باطل نه وي حالانکه دا د قران خلاف دی که حق باندې مخالف ته نو هغه تبم ته حق وي کرشتیا مخالف وي هغه تبم رښتیا وي او قدرو د خپل مرګره وي نو هغه تبم دروغجن وي ځکه چې تبا اتباع د الله د کتاب کې او د الله کتاب د پاره د اظهار د حق راغله ولا تکل للخائنین خصیما او مکه د پاره د خیانتګرو جګړه کوونکې واستغفر الله او بخنه غواړه د الله نه ان الله بشک الله پاک کان دے غفورا بخون کے رحیم رحم کون کے ولا تجادل او جنگ مکوت عن الذین دا هغه خلق د طرفنا یختانونا چې هغه خیانت کوي انفسهم د خپل نفسونو سره یعنی اصل کې دا خیانت چې سړی کوي نو دا د خپل ځان سره کوي ځکه د دې وبال خو په د باندې دی کنه
خیانت کول، اعت شکنی کول، امانت کې خیانت کول دا جرم دی، دا ګناه دی، ګناه کبیره ده او وبال په دبا دی دی. نو داسې سړی ته تواکې ولي چې یو سړی خیانت کوي ته مرګرتیا کې خو هغه پر خپل خیانت باندې بیا نور کلکېږي کنه، هغه ځان ته حق وای په حق وای. ولا تجادل او جنگ مکوا باس او مباحثه مکوا عن الذین دا هغه خلقو د طرف نه یختانونا چې هغه خیانت کوي انفسهم د خپل نفسونو سره. ان الله بشک الله پاک لا يحب من کیمن من دا هغه چا سره کان چې خوانن ډیر خیانتګر اسیما او ګناهګار. چې کوم خلک جرمونه کوي او خیانت کوي د داسې خلکو سره الله مینه نه کوي. نو بیا مؤمنان به هغه سره ولې مینه کوي؟ یستخفون ځان پټوي دوی من الناس د خلقنا ولا یستخفون او دوی نشي ځان پټولی من الله د الله نه. چې جرم کوي نو د خلقو نه ځان پټوي، نو د الله نه ځان نشي پټولی که نه. وهو او دغه الله معهم د دوی سره دی اذ یبیتون کله چې دوی جرګې کوي ما هغه لا یرضا چې نه خوښوي الله من القول د وینانا. هر هغه جرګه، هر هغه مشوره او میټینګ او هر هغه د یو بل سره کوس کو چې لګیای کوي چې هغه خبرې الله نه خوښوي، نو الله رب العزت دغه خبرو ته د خیانت خبرې وای او د نقصان خبرې وای. وهو معهم الله د دوی سره دی اذ یبیتون کله چې دوی جرګې کوي ما په هغه څه باندې لا یرضا چې نه خوښوي الله من القول د وینانا. وکان الله او دی الله پاک بما په هغه څه باندې یعملون چې کوي دوی محیطا احاطه کوونکې یعنی راګیرونکې. ها انتم خبردار تاسو ها اولای دغه خلق یې جادلتم چې جنگونه کوي تاسو عنهم د دوی د پاره، عنهم د دوی د طرف نه تاسو باسونه مباحثه کوي، جنگ او جګړې کوي، ځان خپه کوي او ډله او پاره کوي د دوی. جادلتم باسونه کوي تاسو، جنگونه کوي تاسو عنهم د دوی د طرف نه فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کې. ومن یجادل الله او څوک دی چې جنګ به وکړي د الله سره عنهم د دوی د طرف نه یوم القیامت په ورځ د قیامت. په دنیا کې خو به ته د باطل مرګرتیا وکړې، د خائن مرګرتیا به وکړې، د عهد شرک نه مرګرتیا به وکړې، لیکن د قیامت پر ورځ ته د الله سره جنګ بیا کولی شي؟ هلته خو بیا ته نه شي کولی که نه، د دنیا کې ولې کې. اما یکونو یا څوک دی چې شي علیهم په دوی باندې وکیلا ذموار، څوک د دوی ذمواري اخلي. ومن یعمل او څوک چې وکړي، ومن یعمل او څوک چې وکړي سوءا ګناه، سوءا بدی او یظلم یا ظلم نفسه په ځان خپل باندې، چې د ګناه کارو کې، د بدۍ کارو کې، د ظلم کارو کې. ثم یستغفر الله بیا بخنه وغواړي د الله نه یجد الله او بمومی الله غفورا بخونکې رحیما رحم کوونکې. د مسئلې اصل حل دا دی چې هغه د الله نه بخنه وغواړي، خپل ګناه ته غلطي ووایي، او کم سړی چې د هغه مرسته او ملګرتیا کوي هغه له پکار ده چې هغه دې ته تیار کړي چې لکه ګناه نه ځان بچ کا. په دنیا کې به ستا دپاره جنګ وکړم، په آخرت کې به بیا څه کوو؟ نو ځان د ګناه نه بچ کړه، الله نه معافي وغواړه. الله بخونکی او رحم کوونکی دی. ومن یکسب او چا چې وکړو اسما ګناه فانما نو بېشکه یکسبه کوي دا ګناه علی نفسه خلاف د ځان خپل. علا په معنی د خلاف، یعنی دې چې دا کار کوي دا د ځان خلاف کوي، د بل چا نه کوي. په ظاهر خو دنیا کې د بل سره لګیا دی، جنگ کوي او خپل وکالت کوي، خو اصل کې حقیقت کې د ځان سره لګیا دی، جنگ کوي، خپل مخالفت کوي. او یا دویمه معنی داسې فانما نو یقینا یکسبه کول د دې ګناه علی نفسه په د باندې دی، یعنی وبال په د باندې دی. وکان الله او دی الله پاک علیما پوها حکیما حکمتن والا.
ومن یکسب او چا چې وکړو خطیئة خطا او اسما یا ګناه. په خطا او اسمن کې فرق دا دی چې خطا چې هغه بغیر د اراده نه او اسمن سره د اراده نه دی کې نور توجیهات هم دي خو بهتر دغه دا. ومن یکسب او چا چې وکړو خطیئة خطا او اسما یا ګناه ثم يرمي به بیا بدنام لګی د دې بریئن په پاک لمن سړی باندې ګناي په خپل کړي خطا ته په خپل شوی او ځان بچ کړي او داغه الزام په بل باندې لګی فقد احتمل نو یقینا پور تکو د بهتانن جرم د بهتان لګولو د بدنامي لګول بهتان وي بدنام لګول پچا باندې چې هغه جرم او بدنام پاغه کې نه و اسم مبینا او گناہ سرگند. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت